دے ٹائم کے زمنگ سر د تورغر سینئر صافی نصیب روز خان موجود دے نصیب روز خان سر ومنگ د تورغر ڈسٹرکٹ کی جے ایجوکیشن کم فوقدان دے پاگے حوالے سر خبر کو نصیب روز بھائی تورغر کے دے ٹائم کے چلے ایجوکیشن زمنگ ضلع کے ڈیر شاتا دے ددی وجوہات سدی پرمان بھائی ڈیرا مرنا اصل کے زمنگ پر تورغر کے دے ایجوکیشن کمی چے کم غٹ آواز دا کنا زمنگ پر تورغر کی غربت دے زمنگ د تورغر خلق ڈیر زیاد غریب دے او اکثر خلک چې کوم دی بار ضلعو کې چې کوم دی ځان مزدوری کوي او راوړي دلته خپلو بچو خورئ نو د هغې غربت د وجې نه د چا ماشوم سره کپړې نه وي د چا ماشوم سره بوټ نه وي د چا ماشوم سره جرسی نه وي په سړځۍ کې او نن سبا د سړځۍ موسم را روان دی لکه په هغې د وجې نه به اوس اکثر زموږ ماشومان سکولونو ته نه ځي ولې به نه ځي چا سره یونیفارم نشته بوټ نشته جورابه نشته وسره چې کوم دی جرسی نشته چې بیا ځان د سړځۍ نه بچ کړي او سکول ته لاړ شي سکول کې خپل سبق ولولي د هغې وجه زموږ ماشومان د سړځۍ د وجې پاتې شي او سکول ته لاړ نه شي نو زموږ د ماشومانو تعلیم کې ډېره زیاته کمی راشي حالانکه چې ټیچر حضرات زموږ ډېر ښه محنت کوي خو دغه مسله ده چې زموږ د غربت وجه ده د هغې غربت د وجې نه نو د دې باره کې زموږ ډسټرکټ ګورنمنټ چې کله وه په 2018-17 کې هغوی د دې لپاره مختلف خپل په ای ډی ایف آی کې پڼې ښه وو تقریبا 2016-17-18 په دې درېو کالونو کې هغوی پڼې ښه وو تقریبا سخت 4 کروڑ روپۍ دي یا کمې زیاتې دي دا دومره روپۍ یخې وي د صرف د دې لپاره یخې وي چې د ماشومانو لپاره زموږ یونیفارم واغستل شي لکه د پرایمري سکول ایجوکیشن کې په پرایمري کې چې کوم ماشومان دي هغه په غیر کپړو نه ځي او یو خو ښایسته نه ښکارېږي یو استاد چې کوم دی بعد وکړي مریټنګ والا شي یا دغه راشي نو وړوکې ټارچر شي چې باید ستا سره یونیفارم نه شي دا څه وجه ده نو هغه غربت وجه ده هغه چاته علم نه شي دا غریب ماشوم دی د سره پیسې نه شي راولې لیکن دلته کې زموږ د ایجوکیشن محکمه چې کوم ده دا هغوی ډېره غټه نااهلي ده په هغوی باندې ما څو پیرې سوالات هم وکړو په میډیا مې پسې هم خبرې وکړې لیکن هغه غلي دي اخر کې مونږ ته جواب دا راکړو چې مونږ د ډي سي پنډ نه راکوي دا ډي سي پنډ ولې نه راکوي نو هغې وخت ډي سي چې کوم دی هغه د هغې وخت ډي سي خبره کوله چې دی زمونږ نه پکې 2% غواړي نو چې زمونږ انتظامیه ضلع انتظامیه د ماشومانو په پیسو رلیس کولو کې د پنډ رلیس کولو کې 2% وغواړي نو هغې نه څه پیدا د هغې وجه نه زمونږ ایجوکیشن والا چې مونږ دوی ته لیټر کړی دی دوی موږ نه د واپسۍ کې چې کوم دی د کمیشن د 2% ډیمانډ کړی چې موږ 2% راکوي چې تاسو ته موږ پنډ ریلیز کړو نو هغه 2% ایجوکیشن خپل جیب نه شو ورکولی د هغې د وجه هغه پنډ نه دی ریلیز شوی بیا موږ د دې ډي سي نه تپوس وکړو چې باید دې وخت کې موږ تپوس وکړو چې دا څه وجه ده نو هغوی چې باید موږ له چا لیټر نه دی راوړی اوس موږ اریان دا یو چې ایجوکیشن والا سیټ په حقه باندې دي زمنګ د ضلع انتظامیه په حق را چې هغه پان ورن ورکي او دی یو ورن یوز کوي نو دا ډیره غټه کمی ده او دغه سي د دې سره سره چې کم دی نو زمنګ د ضلع ګورنمنټ چې کم دی د ماشومانو د حوصله افزایي لپاره چې یو ماشوم مهنت وکي او په های لیول باندې یعنی میټرک کې ښې نمبرې واخلي نو هغوی 10 ماشومان دپاره فی کال دپاره 10 ماشومان دپاره پیسې مختص کړې وي چې پاکې لومبي درې کسان چې کوم دي د هغوی دپاره 1,00,000 روپۍ نغد انعام او د دین وروسته چې کوم د هغې لپاره مختلفو چا دپاره لیپټاپ وو چا دپاره څه شي وو چا دپاره څه شي وو نو که چېرې هغه محنت هغه پیسې زموږ دې ماشومان ته میلاو شوي وي لکه څنګه چې زموږ د تاسو بیا دي ستاسو تره کېږي یا د تره زویم کېږي هغه زموږ بورډ ټاپ کړی وو په آرټس کې لکه هغه پوره ابتباد بورډ ټاپ کړی وو هغه دپاره تقریبا زموږ باغې وخت کې راغلی وو ایجوکیشن سیکټر راغلی زما په خیال هغه هم اعلان کړی وو د 1,00,000 روپو چې زه به 1,00,000 روپۍ میلاوي او هغه 1,00,000 روپۍ د ډسټرکټ ګورنمنټ طرفه چې کوم منظور وي نو هغه د هغې اعلان کړی وو لیکن تر اوسه پورې هغه ماشوم ته هغه پیسې نه دي میلاو شوي هغه په څو پیرې لاړ څو پیرې راغی لیکن دا سلسله چې داسې شروع وي زموږ کوم ماشومان چې دي هغه نظر انداز کېږي نو د هغوی د مستقبل د راتلونکي د هغوی مستقبل به څه حالات وي زمنګ د ماشومانو مستقبل چې کوم خراب دی غصب او صرف زمنګ د ضلع انتظامیه د نایخلي د وجه خراب دی زمنګ ضلع انتظامیه دومره نایخل ده چې هغه صرف او صرف پر ځان لشه ګوري خپل ټی ډی ګوري او باقي د ماشوم د تورغر د سړی د چا هم چتر فکر نشته د تورغر چتر فکر نشته لکه د تورغر د ماشوم درد اوریدل چتر نشته چې زړه دې پتنی سړی درد واورم درد باندې خبر شم چې دې ته څه تکلیف ته چې دې تکلیف موږ دور کو حالانکه دې لپاره پیسې مختص شوی پیسې دي بیا د دینه چې کوم دی دې سره وسره د استاد دان د حوصله افزایی لپاره هم پیسې مختص شوي چې بای پلان سکول ټاپ کې راغلی دی پلان سکول ته چې کوم دی دومره انعام ورکوي دا استاد به چې کوم دی بل استاد به د نه ښه محنت کوي راتلونکي کال لا چې بای دې دا انعام واغه چې راتلونکي کال زما سکول واخلي لیکن نشته دغه څه چې ماشوم دی هغه انعام دې کال کې واغه بل کال لا بل ماشوم واخلي نو هغه شی زموږ د ضلع انتظامیه د لاسه نه اهل
انتظامیه دلاسا خراب دی کچر د زمنګ دی انتظامیه د عوام فکر کوره او د عوام سوچ راوړل سنگ چې دا برتشوی د عوام د خدمت لپاره د عوام د ټیکس پر دوی ته چې کم تنها میراوی د عوام د ټیکس نه میراوی کی دی برتشوی لپاره د عوام خدمت وکي لیکن آیا هو د عوام خدمت نه کوي صرف او صرف پل ٹی ایڈی جوڑی او جدبا ترازی د منگل پر راجی پیر پر راشی مازیگر منگل بدھ جمعہ ڈپٹی کے د جمعہ پر بیا جی واپس زمنگ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر چ کم دے بیا د جمعہ پر خالی پروتی سوک بکیم نے دا ڈیرا گھٹا ہو جاتا زمنگا نو بدھی ٹائم کی چکم استاد سو فنڈنگ چکم شوی دے 2018-16 کے اغه ولی نہ ریلیز کیگی تے دی بارہ کی ما د ایجوکیشن نا سو پیر سوارا توڑو بیا ما د وزیر اعظم پورٹل بانی ہم د سٹیزن پورٹل بانی ما ہم کمپین کڑو بھائی کہ مت جواب دار آ گئے چھ بھائی آیا ہوئے بھائی چھ منگا درخواست اور کڑے دے ڈی سی لا ڈی سی منگتا پڑھ نہ رہے لگا آ گئے سٹیزن پورٹل کے چھ مت جواب راغل لے بھائی کہ دار آگل چھ دی بھائی مگر ایجوکیشن والا چھ منگ درخواست اور کڑے دے منگتا ڈی سی پڑھ نہ رہے اور ایجوکیشن والا تب اس کو ایجوکیشن والا نصیب روز بھائی دا ڈی سی صاحب چھ کمیشن غواری یا زمان کو محکموں کی مختلف کمیشن کم سلسلہ چھ بطور غر کی جاری دا تو بیک روڈ ضلع دا اور آگے باوجود چھ دلتا دو کمیشنوں نے غواری دے ضلع چھ دل 10 کالا ندی مکمل شوی اور دا سلسلہ جاری نو کی دی شی زمان دے ضلع چھ کم نور کم ترقیاتی کارونا دی آگے کم رکاوٹ پیدا کی دی شی نو آگے والے سر تاسو سوائے زمان پا تور غر کی دا کمیشن دا ٹول نزیاد تے ہر ڈپارٹمنٹ کمیشن آلی کم ڈپارٹمنٹ لا چراشی اگر مختلف کمیشن آلی او بدے کے بتا سو گورے وہ زمان پا دی پبلی ہیر کے ٹینڈر شوے دے راتن کی تقریباً سلو پنزو رضی کی گی یشپک کی یا ہفتہ کی گی دمر رضی کی گی پائے کی صرف اور صرف چکم دے ڈپارٹمنٹ ایکسین اپور چکم اپرول ورکو کم چی ایکسین دخکور ہے لگا ورکو ورکارڈر دے ایکسین نے شکے آگا 4% آگست دی او کم چی دے ایکسین نا پا برو ایسی لیول کی ہون آگے چکم دے نو 5.5% تری دی لگا 1.5% پہ اے سی پہ کیا آغست دی لگا ٹول کمیشن چلی گی دا حالات دا سی ٹوٹل پہ کمیشن ہرا چھوڑو دے دا تورغر دا تبائی ذریعہ چکم دا تبائی ذریعہ زمان صرف او صرف دا دا چی بائی زمان انتظامی چکم دا کنا پہ کمیشن بانی آختا صرف کمیشن بانی لگیا دی او نرس کار نشتری نو دیر پر راتلون کے تاسو خو ماشاءاللہ تورغر کے سینئر صافیان یہ اور تاسو سارا ٹیم دے تورغر پریس کلب سره تاسو صافیانو دیر پر کلمی جہاد سرول سٹارٹ کرے دے یانا پدی بانی خو زما په پیج تاسو کته شي اکثر زما په پیج بانی د دې خبر زما درج کړي ورکړي اخباراتو کې من خپل خبر ورکړي زما خو خپل आवाज جوړولې من خو خپل आवाज رسو خو طاقت در ڈنڈر اثر نشتے ڈنڈر اثر وے نو بیا کہتے چھ ڈنڈم چلا ورے وے نور دا الحمدللہ زمون صاحب مگر ٹول لگیا دی ٹول ہر یو خپل محنت کئی او خپل پ محنت کی لگیا دے ہر یو کس لگا لگیا دے بھائی مختلف مختلف شعبوں کی لگیا دی خبر کئی لگا زان لگیا دی د آئندہ د پاره تاسو چې د سلا عمل شروع کوي د پاره د کم کمیشن چې د پاره عوام تاسو کول پکار دي د عوام سره کردار دي کې دا کول عوام له سره کردار دا کول پکار دي خبره کې چې دا کمیشن کم سلسله چې کم دا په تور غل کې ختم شي او زمونږ چې کم نوجوانان دي ځوانان دي هغه ته ریلیف ملو شي او مخ کې ووزی کمپټیشن پیدا شي زمونږ په ضلع کې د پاره تاسو سره پیغام کول غواړي کم زمنگا میک می دی اغوتا اور زمنگ کم عوام چې کم دستا دا ویڈیو اینی اغوتا پر اس پیغام ور کوي فرمان بھائی زمنگ مسئلہ اصل کې دادا چې کمیشن زمنگا پی ٹی آئی گورنمنٹ بھائی چې من کمیشن کم کړي دے د پی ٹی آئی دا حکومت بھائی چې من کمیشن کم کړي دے لیکن زوا مزو چې په د پی ٹی آئی په دور کې کمیشن دوم رضیات چو چې نه د افسر سترګو سوزي چې درا کمیشن څنګه حل څنګه عالم کمیشن ډیر زیات چار شو دے او من خو دا خپل زمون خو دومره طاقت نشته زمون خو صرف आवाज چتول دي چې من خپل आवाज چت کو نو د صوبای ګورنمنت چې کم دي دا غو کار دی چې صوبای دا یا مرکز کې دي غو کار دی چې دا افسران ته کوي تنهاګانې کم مرات ملاوي کی دا غي نه بعد ایجاد دي کمیشن کې لګیا دي نو دا کمیشن به ختمي کې د ګورنمنت د لحاظ به ختمي کې آیا زمون دراس نه شي ختمي من صرف आवाज چتول واریو او خپل आवाज به ډیره پاره انشاء الله برقرار ساتو او هر ټیم کې به چتو که زمون دا سر همزي نو د خپل علاقې د پاره به د بهتره سوچ کو او لګیا به ان شاء الله خپل आवाज به نصیب روز بھائی زمون ایم پی ایس صاحب راغله غوبل د پاره هغه وی زما ضلع تورغه کې غوبل کوما کمیشن کرپشن دا به ټوټل ختمو ما تاسو داغه هغه تاسو پیغام ورکول غواړي زه د ایم پی ایس صاحب بارے کې دا خبره کوم چې ایم پی ایس صاحب راغله وی چې زب غوبل کوم نه هغه غوبل نه موږ نه خبر چا کم غوبل کو غوبل خو مختلف کې من غوبل چا کم غوبل کو وزارت ر کمیشن په حوالت را خبر کوم چې په داغه نمک کې کمیشن زموږ په سن ڈبلیو کې 13% 12% چلے اوس 14% چلےږي په ٹی ایم اے کې 10% چلے اوس 11% 12% چلےږي په پبلک ہیلتھ کې 10% چلے اوس 12 13 چلےږي
اپروول په ځان لذي مخکې په 2% چې ته ټیکدارانو اپروول ورکاو اوس چې کم نه 4% 5% ورسېد د دې نه ته نور علم نشته چې دا چرته ځي چرته نه ځي دا سک سکه څه نه کوي لیکن زه د دې دور خبره کوم چې دا په دې دور کې دل یا دي آیا په دې کې څوک ملوث دي څوک نه دي ملوث د هغې من تحقیقات کوو لیکن چا ریکارډ دې راکړه چې پلانی کس پکې ملوث دی پلانی کس ته پکې دومره ایسه ملاوېږي پلانی پکې دومره ملاوېږي دا پکې لا نشته تاسو زمونږ د سینیئر صحافی نصیب روز خان خبرې واورېدې د دای وینا ده چې په تورغړ کې په دې 15 کالو کې چې کوم د کرپشن کم سلسله شروع ده هغه په عروج ده لہذا چې دې تاسو زمونږ د ویډیو ای نه نو زمونږ د ویډیو شیر کړئ چې زمونږ په تورغړ کې کم کرپشن کم سلسله چې کومه جاری ده دا ختم شي او تاسو وساست سره به دا ختمیږي ځکه چې تاسو به زمونږ ویډیو شیر کوئ ځکه به په دې کې کمې راځي.